درو درنو او بایزتا هیواد والو تری زما سلامونه نیکهری ورسیږي الله دې وکړي ټول په صحت راته روغ رمټو سی پغو احمد سورا ابراهيم زای ساسي ورور نن بیا ساسي په درانه چوپړ کې حاضر دی دغه جونګړی تنن بیا راغلم دغه غریبی او ناچاره کورنۍ ته بیا راغلم د کورنۍ ناخوالې دردونه له تاسو سره شریک شوي دوستانو او فقر او درد څومره دوی په کوم ډول ژوند کوي دلته دا تاسو بهتره پوهیږئ له تاسو سره ټول معلومات شریک شوي خو نن بیا هم ورته راغلي یو دوستانو بیا یې تاسو سره غږ شریکوو لومړی به قدرمنه مورکۍ خپل د زړه درد له تاسو سره شریک کړو قدرمنه مورکۍ څه وینا لري زه دغه وینا لرم چې ډېره غریبي ده عاجز یم د سرپرست نه لرو د خدای هیله ده دغه پردي کور کې پراته وي دغه د خدای تاسې ګوري الله ته معلوم چې په مونږ تېرېږي هغه په مونږ تېرېږي مونږ مور لورګانو باندې تېرېږي او خپله ناجوړه یم ساه مې بنده بنده کېږي خبرې ډېرې زه یې نشم کولی خدای دې تاسو اباد وي ودان لري نو داسې څوک د چا سره کومک څوک به د چا سره نن کومک کې غریب سړی نه خور لري نه مور لري نه ورور لري غریب سړی هېڅوک هم نه لري خو څوک یم ځان درنه راټولی نو که چا ته شکایت وکړو که تا نه هغه ډېره بیا زفنه لیکې واقعا قدرمنې خو که تاسې د څوک خبرې کول غواړئ پیغام شریکول خپل کولی شئ تاسو نه مننه وایم چې تاسو راغلې زموږ د غریبو پوښتنه هم وکړم کنه څوک هم د چا پوښتنه نه کوي په داسې کور کې به وروره څوک ژوند وکړي ولاکه څوک کوي دا خویندې مې ته ګوره ته دې ته وګوره دې ته وګوره مور ته مې وګوره ما ته وګوره زه خپله ځواني خرابم زه بار ځم د خلکو کار ما ته مناسب ده چې زه د خلکو کار وکړم داسې وخت راغله چا ته لاس نه شي اوږدولی وروره چې ما ته راکړه یا خود پس باندې چې د خلکو یو کار وکړه یو دغه وکړه لاړ شه په کور کې خو زه مږم هغه کارونه نه کوم وروره د چا کور ته نه ځمه زه وایمه چې هر څه کاره مې راوړه کالي مینځه نه زه خلکو ته په کور کې کومه مږم د چا کور ته نه ځم د چا کور ته زړه نه ښه کومه نن سبا ښه وخت نه دی وروره څوک د چا کور ته لاړ شي مږم که څوک درته ښه نظر وکړي خو هغه وخت نه دی بیخي او په دې کور کې به څوک ژوند وکړي ولاکې وکړي وروره په دې غریبۍ او عاجز چې پلار مو داسې پلار وکړه غریب وکړه عاجز وکړه قبر کنو خو بیا مونږ یې داسې نه یو پرېښي نن هغسې ورځ راغلی چې نورو ته ګورو اوس راځي ارمان راځي چې پلاره ولې په داسې وخت کې ته مونږ نه لاړې خوږو هېوادوالو تاسې اوسمهال بیا هم دغه خبرې واورېدلې دغه خویندې چې تاسې ګورئ بې سرپرسته دي د پلار له مینې له سوري بې برخه پاتې دي دوی بل ورور هم نه لري چې له دوی سره یو ځای اوږه ودرېږي دوی سره اوږه په اوږه کار وکړي مورکۍ ته څه راوړي دوی خپله خویندې سره یو ځای کېږي د مورکۍ لپاره نور څه نه وي دوستانو صرف د دوایي د درملو هڅه کوي خو هغه هم ناکامه هڅه ده دوی په دغه خرابه کوټنۍ کې ژوند کوي چې په دغې کوټنۍ کرایه هم په دوی باندې لازمی ده چې باید میاشتې یا د میاشتې ورځې مخکې باید دغه کرایه ورکړي د دې نه علاوه دوستانو تاسې په خپله بهتره ګورئ چې شدار ته پلاستیکونه بند دي د ژمي په سړه هوا کې په دغه ځای کې اوسمهال ډېر دردونه پراته دي دوستانو په دغه جونګړه کې په دغه کوټنۍ کې ډېر فقر راغونډ شوی دی چې دوی ځوروي دوی ته زجر ورکوي په دوی فشار راولي خو دغه فشار له منځه وړل په تاسې دي دوستانو تاسې باید لاس ورکړئ تاسې باید اوږه دغه کورنۍ ته ورکړئ دغه یتیم او فقیره کورنۍ چې د پلار له مینې بې برخې پاتې شوي دوی ته تاسې مینه ورکړئ په خپلو مرستو سره نن بیا ورته مرسته راغلې دوستانو مرسته هم د زرغونې خوډ کې ده د ډنمارک څخه راستولې ده مقدار یې 1000 افغانۍ دي چې له تاسې سره یې مقدار شریک کوم 1000 افغانۍ تاسو څه وینا لرئ؟ سلور زره، پنځه زره، شپږ زره، اووه زره، اته زره، نهه زره، لس زره، لس زره او سل دا واخلئ مورکۍ پای کې تاسې خویندې کې څوک پیغام لرئ څه وینا لرئ تاسو نه ډېره مننه وروره چې تاسو راغلئ زموږ پوښتنه مو کو قبل ځلې هغه دی چې راغلې ام هم زموږ یو دغه پیدا شو دی یې تاسو سره خوب کې مننه کوم خوږو راځئ د دغه کورنۍ سره مرستې وکړئ د دغه کورنۍ د دغې
بیوسه او ناچاره خویندو دعا واخلی دغه کونډه تر دغه کونډه مورکی دعا واخلی چې دوی ډیر په درد کې اخته دي او ځان له ثواب برخمن کړي دوی ستاسو د مرستو په انتظار دي او موږ ستاسو په حضور کې ستاسو مرسته به ورته راوړو خو دوستانو دا مو هیر نشي چې کورنۍ ډیره ناچاره او ډیره بیوسه ده په تاسو مې غږ وکړ دوی هم خپله زورۍ تاسو ته وغوړوله زورۍ ورته خالي مه پرېږدئ غوښتنې ومنئ خوږو خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي زموږ د ټولنې شمېره مه هېروئ چې اوس د سکرین په پرده تاسو ته ښکاري د واټساپ د وایبر او د ایمو شمېره ده او په څنګ کې ویډیو تر هغه هېوادوالو شریک کړئ تر هغه ورونو ورسوئ شریکې کړئ څومره چې کولی شئ تر څو هغه ورونه خبر شي چې مرسته کول غواړي خوږو نورم وخت نیسم په لوی خدای مو سپارم په پای کې بیا وایم چې غریب لس مه هېروئ الله پاک